قدرمنو ډاکټر صاحب چھٹی کړل د نور کله په شانتي د نن نه ورځې مشه ته پښتنه لرو چې څه وایي. السلام علیکم ډاکټر صاحب. وعلیکم السلام. ډاکټر صاحب تاسو خو بستړي زیب هم خو نن ورځې د نور کله په شانتي څه خاص خبر راته وایي جی. اوس خدا محال تقریبا زما په خیال شل منټه نه بجی دي د شپې شل منټه نه بجی دي سحر مونږه 8 بجی راغلی یو او دې ټیم کې روان یو. خاص خبر خو بپری دو جی خو نن بیماری نه نن یو ډیر غمګینه کیسه چورته ویلې کیږار ته کومه حاجی کیسه دا دجی دا ټول برای مهرباني لګو ګوري دا کیسه لګوري داریو انسان یو خپل عزت دی جی. مالا یو دو میاشتې مخکې یو مریض مالا راغلی و یو دو میاشتې مخکې هغه بیماری چونکې موږ بیمار را دننه کو نو ماته چې ما سره مې ورندار راغلی دا هغې ته لږ اواز وکړي نو جی ما ورته ټیک دجی اواز ورته کومه بار بار بل ورندار ته مې اواز وکړه ورندار مې لره وغوښتله ورندار ورته ولاړه ده دا بیمار ماته لګیا ده دا پیغله د واده شوې نه ده کویدنې شوې ده او دغه بیمار لګیا ده ماته خپله کیسه کوي چې مطلب یاره ماته داسې مینسز مسله ده ماته میټوریجیا مینوریجیا چې کومه زنانه بیماري ډېره زیاته وي هغې ته ما الټراساؤنډ وکړل الټراساؤنډ ته مې ولېږله بیا دوباره ورسره دغه ورندار ورسره راغلله نو چې الټراساؤنډ رال نو هغې کې فایبرایډ راغلی چې مطلب یاره دې ته مطلب دا چې یوټراین فایبرایډ دی یعنی مطلب د غوښې رسولی ده چې کله مې دا خبر وکړو نو د هغې ورندار هم ولاړه وه او دا خبر واورېدلی شو چې کلي د تلی دي رسېدلی دي په کلي کې خبر خور شوی دی ورندار یو ته موږ د هغې خو د غوښې رسولی ده بل ته موږ د هغې خو د غوښې رسولی ګوره جي دا یو انسان یو خپل پرایویسي وي که نه چې یو کس تا باندې اعتبار وکړو تېرا وستلی نو نه ده په کار چې دا خبرې مونږ پیلا وکړو زموږ پښتنو کې دا خبرې ډېرې زیاتې هغه خبر لاړلې خور شلو او هغه کور ته مو رسېدو کوم کور کې د دې رشته شوې وه چې هغه خلکو ته پته چې دي جنۍ خو د غوښې رسولی ده یوټراین فایبرایډ ده جي هغه رشته د هغه خبرو په وجه باندې لاړله ماته شوله هغه جنۍ دوه میاشتې بعد ماله نن دوباره راغلله ماته چې ډاکټر صاحب ماته تپوس کوم نن خو د ورندار څه ذکر نه کوي ورندار دې نه راغلی کولې ماته وایي چې په جڑا شول ما تپوس کوم ملولې ورندار دې چې نن هغه مړ شوې ده که څنګه ماته چې نه په خدای مړ کړو نو ډېره خبره به وي ملولې بیا هم څه چللې وایي ډاکټر صاحب دلته نه چې موږ لاړو تاسو موږ ته وایي چې رستا د غوښې رسولې د هغه په ټول کلي کې پرځه کې زمونږ خبر خور کړلو او د هغې نه بعد چې د هغې نه بعد زما چې کوم ځای رشته شوی وو هغې هغه رشته هم زما ماته کړله نو زما خواز دا دی ټولو ته چې برای مهرباني تاسو باندې یو کس اعتبار وکړلو د چا پرایویسي مه شیر کوئ خلکو سره چې مطلب یاره پلان کوي داسې شوله او ډنګریا داسې شوله ځکه دا ګوره ډېر نازک رشتې دي دا خرابېږي نو ښه خبره داده چې مونږ د دې سیزونو خیال وسو تاسو د بل انسان د عزت خیال وساتلو د بل انسان د جذبې مو خیال وساتلو الله تعالی به ستاسو خیال وساتي او ښه خبره داده چې تاسو په یو انسان هم پرده واچوئ الله تعالی به تاسو باندې سل پردې واچوي کوشش کوي چې دغه سیزونو ډېر خیال وساتي ځکه چې په دې وړو وړو خبرو باندې مونږ ته ډېر وړې ښکاري چې دا مطلب رشتې خرابېږي دې سره چې انسان ته ډېر نقصانات ملاوېږي. ډېر مننه. السلام علیکم.